خیبر پختونخوا ډرایوینګ لایسنس په انلاین څنګه رینیو کو، پیس په څنګه جمع کو، ډاکومېنټس په کې کم جمع کو. نو مکمل معلومات په دې ویډیو کې. د ډرایوینګ لایسنس رینیو کول لپاره د پلی سٹور نه دستک اپ ډاونلوډ کړئ. اپ چې کله ډاونلوډ شي نو کو تاسو په دستک اپ کې اکاونټ یې نو لاګین شئ. کو پرس کا اکاونټ مونږ نه په ساين اپ هیر باندې کلیک وکړئ. اول خپل اکاونټ جوړ کړئ، اول خپل نوم ولیکئ، بیا فادر نیم، شناختی کارت کله شو شوی د شناختی کارت او کله ایکسپایر کیږي، موبایل نمبر او آسان شانتي پاسورډ ورکړئ. اکاونټ ته چې تاسو کله لاګین شئ اولنې ترانسپورت ډپارټمنټ لیکل دي. په دې تاسو د اصلحې لایسنس هم جوړولی شئ. د اصلحې لایسنس څنګه جوړیږي په هغې الریډي ما ویډیو جوړه کړې ده، هغه هم تاسو کتی شئ. په نیو ډرایوینګ لایسنس باندې کلیک وکړئ. اول به تاسو خپل پروفایل پوره کوئ، نو ګو ټو پروفایل باندې کلیک وکړئ. د الریډي تاسو ډیټیل راغستې دي، دې کې په لاست کې لږ نور هم اډ کولی. تاسو څه کار کوئ، بیا مو تعلیم څونه دی، بیا مو زبان سلیکټ کړئ، بلډ ګروپ سلیکټ کړئ. بلډ ګروپ په کې صحیح ورکوئ ځکه چې په کارت باندې دا بلډ ګروپ پرنټ کیږي. د نه بعد اډرس ورکول دي، صوبه سلیکټ کړئ، بیا خپل ضلع سلیکټ کړئ، تاسو پولیس سټیشن کوم یو دی او خپل محله وغیرہ. دغه شان بیا پرمننت اډرس په دې کې اډ کول دي. دا غي نه بعد چې دین په سیو باندې کلیک وکړئ. بیا ایمیل ورکول دي، ایمیل پکې صحیح ورکړئ. خلک اکثر ایمیل غلط ورکړي، نو کو تاسو نه پرس کا پاسورډ یې شي نو بیا هم پاسورډ نه ریکور کیږي. تاسو موبایل نمبر به الریډي راغستې، دا غي نه بعد واتس اپ نمبر ورکړئ او اخر کې ایمرجنسي کانټیکټ نمبر ورکړئ. ایمرجنسي کانټیکټ په تاسو خپل نه ورکوي، د خپل پلار یا ضرور د بل چا ورکړئ چې کوم په ایمرجنسي کې پکار راځي. بیا په سیو باندې کلیک وکړئ، بیا وته پروفایل پکچر او شناختی کارت فرنٹ او بیک ساید اپلوډ کړئ. دا پروفایل چې کله کمپلیټ شي دوباره په نیو لایسنس باندې کلیک وکړئ. اپلیکیشن سرویس ټایپ باندې کلیک وکړئ. کو تاسو پرس کا نیو لایسنس جوړوئ نو دا غي لپاره دا ویډیو ده. کو تاسو پرس کا لایسنس رینیو کوئ نو په رینیول باندې کلیک وکړئ. اپلیکیشن ټایپ کې پرمننت سلیکټ کړئ، بیا خپل ډسټرکټ سلیکټ کړئ. اپلیکیشن ټایپ کیټګری کې خپل لایسنس سلیکټ کړئ، تاسو سره کم لایسنس دی، تاسو ته به ټوټل لیست راوالي. ویل ډیټ باندې کلیک وکړئ. کو تاسو پکې څه ایډیټینګ کول غواړئ نو په اپډیټ پروفایل باندې کلیک وکړئ. کو ټیک یې نو صرف یې چک کړئ او په نیکسټ باندې بیا کلیک وکړئ. بیا خپل کرنٹ ایڈریس سلیکټ کړئ، صوبه، ډسټرکټ، تحصیل، تاسو پولیس سټیشن او خپل محله وغیرہ. دسی بیا پرمننت ایڈریس سلیکټ کړئ او په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. په کیټګری کې پرایویټ سلیکټ کړئ او پروفیشن کې تاسو څه کار کوئ هغه سلیکټ کړئ. بیا د هغې نه بعد په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. بیا پسې میډیکل ډیټیل ورکول دي. کو تاسو زما په چینل باندې نوی یې، پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ، د اصلحې لایسنس، پاسپورت، ډومیسایل وغیرہ انلاین څنګه جوړیږي، داسې قسم نور انفارمیټیو ویډیو هم زما په چینل موجود دی، هغه تاسو کتی شئ. اول به فارم سی راواخلئ، هغه به د ډاکټر نه ساين کړئ. دلته ډسټرکټ سلیکټ کړئ چرته چې تاسو فارم سی جمع کوئ. هغې نه بعد هاسپټل سلیکټ کړئ. فارمسی کو تاسو د هر ډاکټر نه کوئ، کو نه تاسو ته د هاسپټل اپشن درکړئ، الته هم تاسو کولی شئ. بیا د هغې نه بعد چې د اپاینټمنټ ډیټ سلیکټ کړئ. فارمسی به کله جمع کوئ، فارم به تاسو لایسنس دفتر کې جمع کوئ، تاسو چې کم دفتر اول کې سلیکټ کړی. د نه بعد خپل پکچر وته اپلوډ کړئ سپین بیک گراوند والا. بیا خپل شناختی کارت فرنٹ او بیک ساید وته اپلوډ کړئ او په پروسس باندې کلیک وکړئ. د نه بعد بیا بایومټریک کول دي. نو تاسو په د بایومټریک دا ټریکینګ آی ډي ځان سره واخلئ او نادره ای سهولت فرانچایز ته به لاړ شئ، هلته به بایومټریک وکړئ. نادره دفتر ته به نه ځئ، نادره ای سهولت فرانچایز ته به ځئ کوم چې په عام دکانونو کې. ستاسو بایومټریک چې کله وشي نو تاسو چې کوم ډیټ سلیکټ کړئ په هغې ډیټ په تاسو آفیس ته لاړ شئ، خپل شناختی کارت او فارمسي به ځان سره ویسئ. ستاسو میډیکل چیک اپ به هلته وشي. د هغې نه بعد به بیا پیس جمع کوئ. پیس چې دی هغه په ون لینک جمع کیږي. د هغې طریقه درته هم زه ښیم. د هغې نه مخکې یو ضروري خبره، ایپ لا پوره نری اپډیټ نو کیدی شي یو څو ورځو کې پکې ښه پوره چینجز راشي. نو که تاسو لایسنس اوس ایکسپایر شوي نو څو ورځې صبر وکړئ د نیکسټ اپډیټ پورې چې نیو اپډیټ پکې څنګه هم راشي. نو زه به بیا نیکسټ ویډیو ورکم. پیس څنګه جمع کیږي د هغې طریقه هم وګورئ. دا بر چې تاسو ته کم ښکاري پیمنټ پی ایس آی ډي، نو دا ستاسو د پیمنټ واوچر دی. تاسو به دا ځان سره نوٹ کړئ او خپل ایزی پیسه اکاونټ چې دی هغه لاګین کړئ. تاسو پرس کله ایزی پیسه نه کوئ نو د ایچ بی ایل څومره چې آنلاین ایپس دي د ای ټي ایم کارت نه هم په ای ټي ایم کې دننه کیدی شي. د ټول نه اسانه طریقه د ایزی پیسه ده. نو ایزی پیسه اکاونټ ته راشئ، تاسو چې کول خپل اکاونټ لاګین کړئ. نو د لاندې ځای ته وګورئ سی آل چې لیکلی دی، سی آل باندې کلیک وکړئ. د هغې نه بعد لاندې سکرول کړئ. د نادره پیس نه لاندې وګورئ ادرس لیکلی شوی دی. نو په ادرس باندې کلیک وکړئ. تاسو چې کله په ادرس کلیک وکړئ نو اولنی دی ون بیل کریډټ کارت دی، دویم دی ون بیل انوایس. نو دا دویم نمبر اپشن چې دی دا د دې لپاره دی. نو په دې به کلیک وکړئ. تاسو چې کوم واچر نمبر جنریټ شوی دی، تاسو چې کوم ځان سره نوٹ کړی دی، نو هغه نمبر په دې کې ولیکئ. دا چې پکې تاسو کله ولیکئ نو ستاسو شناختی کارت نمبر به د ویریفیکیشن لپاره راواخلي. نو هغه چک کړئ، کو اټیکي نو پیمنټ کوي. کو پرس کا غلطي نو تاسو په واچر نمبر غلط ورکړي.
دا چې کله دا د مولیکو نو دا زما د شناختی کارت نمبر کنزیومر نیم کې راغی، دا ما ویریفای کو، دا زما بالکل ټیک دی. نو دې نه بعد چې دی نو خپل پیس جمع کوي. پیس چې کله جمع شي نو هغې نه بعد بس تاسو لایسنس راځي. په دې کې 100 روپۍ د پوسټ آفیس چارجز هم شامل دي، هغه به تاسو له کور ته راوړي. خو فی الحال دا واضح نه ده چې آفیس ته به راځي که پوسټ آفیس والا به تاسو له کور ته راوړي. که ستاسو بیا هم څه تاسو نو بالکل په کمنټ سیکشن کې کولی شئ.